مات کې په منبر ناس ملا خپل قصه وکړه، بهر د پیزارځای سره چا خپل قصه وکړه، زما په غوږو راغله هوا خپل قصه وکړه، زه غلی پاتې نه شوم، زما خپله قصه وکړه. نو لږ واوره، ملا پکې د مستو مستو هورو ذکر وکړو، یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو، هوا راته د کونډو او مجبورو ذکر وکړو، جوما پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو. نو خبر یې د ټولو ناول وشوې په ما پسې کنځلې، بیا غلې پټې پټې په ملا پسې کنځلې، سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې، یو دې لیونی ونه کړې په چا پسې کنځلې. ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم، د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم، خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم، پښتون یمه د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم. یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم، د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم، خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم، پښتون یمه د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم. ته ګوره چې نوي اسلحه راشي په ما تجربه کېږي، زما په دې کفره څه ویړیا تجربه کېږي، پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کېږي، په دې زخمي وجود هره بلا تجربه کېږي. خو زه خیر دی، زما به په رګونو کې سړه وینه وچیږي، دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي، دا ژبه به اوس دغسې ریښتیا ریښتیا غږېږي، که څوک پرې خفه کېږي او که څوک پرې خوشحالېږي. زه مړه، زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی، او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی، په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی، بس نور سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی.